ویلکم بیک. موږ د لیبارټري منیجمنت سیستم کار سٹارټ کړو په پی ایچ پی لینګویج کې. تر اوسه پورې پکې موږ دا وکړل چې کله یوزر راشي او د ویب سایټ ته لاګ ان کیږي، ټیک ده، نو کله د کریکټ یوزر نیم او پاسورډ ورکړي نو دی لاګ ان شي، دی به ډیشبورډ ته راځي، ټیک ده. او چې کله د غلط یوزر نیم پاسورډ ورکړي، ټیک ده، نو دته به ایرر ښایي، ایمیل اور پاسورډ انکریکټ ایرر. صحیح شو، دا ایرر به درته ښایي. خو چې اوس دلته کې کله یو کس یوزر چې دی صحیح یوزر نیم پاسورډ ورکړو او دی لاګ ان شي، ټیک ده، نو دی دې پیج ته راشي، ټیک ده. خو که زه اوس واپس په دې سکې نه واپس لاګ ان ډاټ پی ایچ پی پیج ته ځم، نو دی الریډي لاګ ان شوی دی، په سیشن کې به د دغه ډیټا هم پرته وي. که زه په دې پیج باندې وګورم، دلته کې راشم، دا انډیکس پیج چې کوم دی دا زه کولاو کړم، ټیک شوه. او په دې کې زه دلته کې ایکو کړم او لوګي پی ایچ په دې ځای کې به زه ولیکم ایکو او ډالر انډرسکور سیشن. موږ سیشن ویریبل ویلو، په هغه کې موږ ډیټا سټور کوو، او چې کله یوزر سکسسفل لاګ ان شي نو کې موږ څه ډیټا سټور کوو، د هغه ایمیل سټور کوو، نیم سټور کوو، رول سټور کوو، ټیک شوه، او لاګډ ان ټرو او فالس دا سټور کوو. زه به اوس داسې کار وکړم چې لیکي لاګډ ان او ډبل جی ای ډي لاګډ ان، یو به دا زه ایکو کوم دلته، ټیک شوه، دا پوره دی. او دا زه ریفریش کوم، دلته کې ما سیشن نه دی سټارټ کړی، کنه سیشن خو ما الریډي سټارټ کړی و. دلته کې پکې ما څه مسله وکړه، زه به راواخلم لاګډ ان دا ویریبل نیم صحیح شوه، کاپي، او په دې ځای کې به دا زه کوم ایکو، ما ټایپینګ مسټیک خو نه دی کړی، دی وایي چې ویریبل انډیفاینډ دی. که زه راشم دې ته لاګ ان ډاټ پی ایچ پی، یوزر نیم پاسورډ زه صحیح ورکړم، ټیک ده، او زه لاګ ان کړم، دی وایي چې دا ویریبل انډیفاینډ دی. که زه دې پیج ته راشم، په دې نه دې کې خو ویریبل سټور کېږي ښه برابر، خو پته نه لګي چې دا مسله ولې ښایي. که دا ایګزیټ زه لرې کړم چې دې سره که څه مسله وي، ټیک ده، او زه یې اوس لاګ ان کړم، دی ماته اوس هم ښایي. زه به دا مسله وګورم چې دا ولې سیشن سټارټ مسله ده، ټیک ده. سیشن ما کوم ځای سټارټ کړی، په دې کې ما آی تھنک او کنیکشن ډاټ پی ایچ پی کې ما سټارټ کړی، هغه برابر دی. اوس دا ډیټابیس کنیکشن چې دی صحیح، ما سیشن په دې ځای کې سټارټ کړی دی، ټیک شو. دې فایل کې په کم پیج کې هم زه د سیشن ویلیو یوز کوم، او په هغې کې ما سیشن نه سټارټ کړی، نو زه به د سیشن ویلیو نشم یوز کولی. نو زه به دلته کې اول وکړم سیشن انډرسکور سټارټ، ټیک ده، چې دا لاین زه ولیکم سیشن به سټارټ شي. اوس به زه د دې ویریبل ویلیو یوز کولی شم. نو اوس دلته کې 1 راغی، ټیک ده، چې لاګډ ان یم زه، صحیح ده. نو مطلب دا چې یوزر لاګ ان دی، خو چې دی کله لاګ ان او بیا هم دی سلیش لاګ ان ډاټ پی ایچ پی پیج ته راځي، نو دوباره هم دته دا لاګ ان پیج شو کېږي. او په کار خو دا نه ده، په کار دا ده چې کله یوزر لاګ ان، ټیک ده، نو دی بیا دې پیج ته نه راځي، دته دی ریډایرکټ کوي، دی بل پیج ته ریډایرکټ کوي، صحیح شوه. د دې چېرته کې هغه ډیشبورډ دا پیج څه دی، دې ته ځي، خو دی یو پیر لاګ ان دی، نو دوباره دی نشي لاګ ان کېدی، ټیک ده. نو زه به داسې کار وکړم چې په دې فایل کې به زه د ځان سره کنیکشن کوم، فایل چې دی دا به زه په خپل فایلس کې انکلوډ کړم. کنیکشن به زه اوس په کوم ځای کې انکلوډ کوم، د انکلوډس ته به راشم، او په هیډر فایل کې د ټول نه اولنی فایل دا دی که نه، هیډر، نو په دې کې به زه خپل کنیکشن انکلوډ کړم. زه دلته کې ځکه کنیکشن انکلوډ کوم چې زما ټول پی ایچ پی ویب سایټ کې به د دې کنیکشن ضرورت راځي ماته، څنګه چې ماته په لاګ ان پیج کې راتلو، دغه شان په ټول ویب سایټ کې ماته په هر پیج کې د کنیکشن ضرورت دی. د هغې لپاره چې په دې یو ځای کې ما انکلوډ کړو، نو دې سره به دا فایدو شي، په ټول دا هیډر فایل چې دی دا ما په ټول ویب سایټ په هغه لیاوټ اولنی فایل دی، نو زما څونه ویب سایټ چې دی په هغې کې به کنیکشن اکسیسیبل وي. نو داسې کار به زه اوس وکړم چې په دې کې به زه کنیکشن کې به څه CONNECTION ډاټ پی ایچ پي موجود کړم. اوس هیډر فایل چې دی په دې ځای کې پروت دی، ټیک شوه. کنیکشن فایل هم په دې فولډر کې، دا دواړه په سیم فولډر کې دي. نو ډایرکټ موډ سره کنیکشن ډاټ پی ایچ پي ولیکو، نو دی په دې سیم فولډر کې دا فایل ګوري. په کیس چې دلته کې کوم د لاګ ان کیس چې دی په دې کې موږ څه چل کړی، دې کې لاګ ان فایل چې دی بهر پروت دی، نو چې دی کنیکشن فایل ګوري، نو دی به څه دته به زه چې ستا سره په خوا کې چې کوم انکلوډس فولډر دی په هغه فولډر کې به دننه کنیکشن ډاټ پی ایچ پي او هیډر او کنیکشن فایل په یو ځای کې دي، نو ځکه مو صرف ولیکو چې کنیکشن ډاټ پی ایچ پي، ټیک ده. دا کنیکشن ما جوړ کړو. اوس په دې ځای کې
زه دلته یو بل کار هم کوم په دې هیډر پیج کې دلته کې دا ایگزیټ کما کمنټ کړو دا به زه واپس ان کمنټ کم دې لاګین پیج کې صحیح ده او دې هیډر ته به زه راشم په دې ځای کې به زه یو بل کار وکړم اف $_session زه ګورم چې په سیشن کې کله لاګډ ان کوم ځای چې دی لاګډ ان ویریبل چې ما اخیستی ټیک شوه چې دا زه ولیکم ټیک شوه اف session_logged in دا ویریبل زما سره موجود دي نو زه به څه چلوم چې څه وکړه سوري په دې ځای کې نه دا به زه راولم په لاګین پیج چې دی زه لاګین پیج باندې یو کنډیشن لګوم که نه زه ویم چې لاګین پیج چې دی اوس اکسس کېږي خو زه په دې کنډیشن هم چې په سیشن کې کله لاګډ ان یو یوزر لاګ ان یې آلریډي نو دی چې دی د بیا دا پیج دته دا نور لاندې کار دی نه کېږي او د ډایرکټ د دې پیج نه هوم پیج ته لاړ شي نو اف کنډیشن ما دلته کوو سیشن لاګډ ان مطلب چې دا ویریبل موجود دی دا ویریبل په هغه کنډیشن کې موجود دی چې کله په دې کې ټرو ویلیو یا که زه داسې ولیکم چې از ایکول ټو ټرو ټیک شوه چې کله دا ټرو وي دا دلته کې کله لاګین شم دا زه څه کوم ټرو کوم زه چې کله دا دې ویریبل کې ټرو ویلیو موجود دي نو بیا به څه چل وکړم زه ویم چې ریډایرکټ که دا یوزر څه ته هیډر فنکشن به زه یوز کړم او په هیډر فنکشن کې به زه دله ورکړم چې لوکیشن او سلیش مطلب دا چې هوم پیج چې کوم دی هغې ته دی ریډایرکټ کا نو اوس زه لاګین یم ټیک شو آلریډي ما لاګین کړی چې دا پیج زه ریفرش کړم نو دی به دا کنډیشن اول به دی کنیکشن جوړ کړي ټیک شو ډیټا بیس سره اول کې سیشن به هم سټارټ کړي بیا په سیشن کې دا ویریبل وګوري چې دا موجود دی که نه که دا موجود وي او دا د ټرو برابري نو دی به ما له څه دغه راکړي دی به ما ریډایرکټ کړي د دې ځای نه هوم پیج ته یعنې زه هوم پیج ته راوستم اوس په زه انکاګنیټو کې دوباره دا دغه کولاو کړم ویب سایټ ټیک ده او سلیش لاګین ډاټ پی ایچ پي اوس دلته کې ماله ایرر راکوي انډیفاین انډیکس ټیک شوه چې ماله انډیفاین انډیکس راکوي مطلب دا چې زه وایم چې دا ویریبل زه په دې کې دلته ګورم زه وایم چې په دې ویریبل کې ویلیو ټرو وي خو دا ویریبل دلته کې وایي چې شته نه چې کله یوزر نیو راشي نو دا ویریبل به په سیشن کې کریټ شوی نه وي نو د دې لپاره به زه یو بل کنډیشن هم د دې سره ولګوم موږ اینډ او آر ویلو که نه په یو اف کې زه دلته کې ملټیپل کنډیشن لګولی شم او هغه به زه په اپریټر اینډ آر او په دې باندې زه ریپرزینټ کولی شم یو دغه دی از سیټ موږ آلریډي یوز کړی دی چې دا صحیح دا ګوري چې دا یو ویریبل شته که نه لاګډ ان زه وایم چې که فرض که دا ویریبل موجود وي ټیک ده او د دې اینډ دا ویریبل موجود وي او د دې ویریبل ویلیو ټرو نو الله بیا داسې چل وکړه د دې لاګین پیج نه ریډایرکټ که بل پیج ته دلته کې به زه ولیکم چې ایګزیټ صحیح شوه چې دا لاندې نور کوډ نه رن کېږي نو مطلب چې دا کنډیشن هم ټرو اولنی او دا دویم کنډیشن هم ټرو نو دی به الله هغه پیج ته ځي اوس د دې نه هغه ایرر ختم شو او که زه اوس دې ته لاګین شم ټیک ده نو دی بالکل صحیح کار کوي اوس لاګین شو ټیک ده او اوس که زه دې لاګین ډاټ پی ایچ پي ته واپس راځم نو دی به واپس ما دې پیج ته دوباره رالیږي صحیح ده نو دقه یو کار مونږ وکړو چې لاګین پیج به اکسیسیبل نه وي تر هغې پورې چې څو یوزر دغه کړی نه وي لاګ آوټ کړی نه وي دوباره په خپله یا د براوزر کلوز کړی نه وي